د جی ان ان په پروګرام کې ظفر حلالي صاحب ما انکشاف کړی چې هغه ډیر کارونه یا مطلب چې سبا کیږي څنګه خو هغه وی چې عمران خان به اخره کې گرفتار به شي او هغه وی چې لکه په دوه هفتو کې به عمران خان گرفتار شي داغه خلاف پر ریفرنسز راشي داغه خلاف جعلی ڈاکومنٹس کیس اس ایف آئی آر و جوڑ سی چاہ بلال سی جیل تھا آگا تصویران و ویڈیو گانے پر شیئر کی گی او دا آگا امیج تباہ نقصان و رسول کی گی دا جی این این پا پروگرام کے پا لائیو پروگرام کے ظفر حلالی کم چے سینئر جرنلسٹ تھے او آگا دا خبر اکڑا چے اول خوبا مطلب دا کوٹ دا ورڈک راہ ہے اس پا الیکشن کی گی دکا نن اسمبلی عموم مطلب رست شوا وی وخ ورکی عمران خان چې ګنده لګیا د خپل ټول چالونه هغه استعمالی خو چونکی د سپریم کورټ فیصله راغلی دا نو هغه ظفر حلالي وی چې دا الیکشن بکیږي بیا به دغه بګوړا کم چې لندن کې ناست دی هغه به راځي او هغه به کورټ نه بیا بیل اخلي د کورټ نه بیل اخلي هغه به شهبا شریف ته وایي چې را شہبا شریف اگر ٹول لار سپا کئی او اغب دا پرائم منسٹر دا پارا الیکشن کئی اغب الیکشن کئی اغب پرائم منسٹر جوڑی گی او راغین پس پا عمران خان خلاف پا دیسی کورٹ ریفرنسز ایپ آئی آر دا س پیک دغا او عمران خان چکم دے اغب جیل تلی گی دا ظفر حلالی سے پا جی این این پا لائیو پروگرام کے چکم دے دا انکشافات کری دی نو اس گورو چی سکی گی خو تر اوسه پورې خو کم الیکشن او کم دغه چې روان دي دا خو بالکل د دوی دا کم روډ میپ دی په دې باندې دا ټولې خبرې روانې دي او عمران خان ته چې کوم دی سازش دی او مقره بوټو شان کار چې کوم دی عمران خان سره روان دي او هغه سره کیږي خو اوس ګورو چې مطلب سبا یاره کوټ نن 9 بجې پرائم منسٹر سے واپس یو میٹنگ راغستری ټول کیبینټ کسانه یو میٹنگ راغستری 9 بجې به دا وی یو میٹنگ کیږي چې دا وی لاست میٹنگ شي خو الیکشن به کیږي او الیکشن نه پس ظفر حلالي بیا دا ویری دي چې شهبا شریف خو جوړ شي پرائم منسٹر هو بګوړا کم چې لندن کې ناست دی نو اشریف هغه به راځي او هغه بیا پرائم منسٹر جوړیږي او هغه نه پس په بیا لوټمار او کم کسان چې خپه شوی دي کم ججان دي کم نمونه اغشتل نه دي پکار یا کم کسان دي دا وی اوس هم په پاکستان کې سپورټ کړی دی هغه د ډیر کې سونه نه بیا به جیل ته ځي او هغه به بیل اخلي هغه به جیل د ارسنه به سپا کیږي نواز شریف واپس سپا به شي او واپس پر راشي په پرائم منسٹر په کرسی باندې به کینی او مقه لوټمار به شروع شي او عمران خان خلاف سره پرنسس ایپ آئی آر زب راشی اور عمران خان بجیل تو بری گیا اور کدی چاہ تب نور سزاگان یا نور دغم ملوشی دار جی این این پروگرام کے ظفر حلالی سے انکشاف کو